د کابل ښاروالۍ د خپرونو او عامه پوهاوي ریاست له لورې د لومړۍ ناحیې اړوند سیمو کې د نانوایانو د فعالیت د ښه تنظیم په اړه معلومات ورکړل شول او دوی ته سپارښتنه وشوه چې خپل فعالیتونه د ښاري اصولو او مقرراتو مطابق ترسره کړي. د کړنلارې له مخې پر دوی ټینګار وشو چې د نانوایانو د فعالیت په سیمه کې د کاشي ستون له دستکشو او ځانګړې خولۍ څخه ګټه اخیستنه د کارکوونکو د روغتیا کارت او نورو د حفظ الصحې اړوند مسایلو ته پاملرنه حتمي او اړینه ده. لباسهای تو را مکمل یونیفرم قسمی که برتون نوعی مربوطه تنظیم مارکیتا برتون گفته شده، چپانتان، دستکشایتان، ماسکتان، کلایتان داشته باشین. صحیح شد؟ جایی که به حساب شما امو خمیر میکنین، او را باید جای کشکاری از او منظم باید باشه. با همدی توګه دوی ته سپارښتنه وشوه چې وچه ډوډۍ په ښه کیفیت او ټاکلي وزن سره وپلوري او د خپل فعالیت په سیمه کې د ښاري بې نظمۍ لامل نه شي. د یادونې وړ ده چې د ښاریانو د روغتیا د خوندیتوب په موخه یو ځل بیا په ټینګار سره د ښار په کچه ټولو نانوایانو ته خبر ورکول کیږي تر څو خپل فعالیتونه په معیاري او منظمه توګه ترسره کړي. کارت جواز و کارت صحت برتان داده شده، د یو کارت راهنمایي است که امور ما باید عملی کنیم. دیگه چیزی ما نمیخوایم. بیایید که این نظم و حفظ الصحه را مد نظر بگیریم. مطابق به نور مشاوروالی کابل باید خود حیار بسازیم. کاشکاری دیوار درست است. از لحاظ یونیفرمتون منظم بسازید. وطن مجبدی پمینا جوړو ورک بدی دا.